دوستانو واسه خو هر یو یتیم پلار پس ډیر خپي یو ډیر غټ درد یو ډیر غټه جړای او ما سره 300 نه زیات یتیمان دی او هر چهره یا افسرده کہانی دا دردونه دی غمونه دی خدا متی اولاد دی لوی شلمان د بس داس حالات کې او چې پلار پس بیخی زړه نو چاود نور ارسه پښویو بیا روم را تکړه مونږ ته چې متی اولاد تکړه شه ژاړې بنه کاکا یا نیکه یو بچای او الحمدلله چا ما کومه کامیابی وه د ستاسو په مرسته باندې هغه مونږ تر لاسه کړه هغه کامیابي دا وه چې دا مونږ سپورټ کول او زه ډېر پروګرامونو کې یم چې بیا مونږ دا غوښته چې یاره یتیمان سپانسر شي نو الحمدلله متی اولاد هم میاشت سپانسر شوه او دا څویمه میاشت یا درېیمه څلورمه ده غالباً که نه کاکا چې راځي او 15,000 روپۍ مونږ خو ګخیل یو ځوان دی بس نوم یې ته نه اخلم ملګری یم دی هغه یو له رالګي او زه یو له ورکومه یو دوه خبرې ورسره کړم متی اولاد السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چللې خی خیر دی بس جوړې شکر اوس خبر راته نه ژاړې که نه وخاند راته او که نه غمونه دنیا کې راځي ښه ګوره ماته ګوره پلار ده نشته کاکا خوشته که نه او زم یم او دا کاکا چې کوم 15,000 راته لګلي ګوره دا 10,000 واخله او دا چې دی 15,000 دا دي ګوره 15,000 خندا واخله اینده ګوره سوچ کوه که نه لکه دعا ورته وکړه ورته ډېره مننه ډېره مننه شکریه خوشاله لره ته موږ سره دومره مرسته کې آمین خدایا بدلا رداټي وسل لګستر کې اوخ کې راځي خدا باندې راولې ښا دا ختمه اوخه مونږه مطلب دردونه ختمول دي صحیح ده کنه کاکا خیال ساته شې په اوخره شې په اوخره کنه او که خیر ورته په اوخره ما او سر شنه دا پختنه کړم چې 15,000 باندې کار شي او وړه غوړي او دا شي او شکر دی ور را الله ما باد در الله خوشاله بس دا ملګرا دا استا سپورټ کړه میاشت د 15,000 لګي بد دعا وکړه والي نه خلیل یا باد در خلیل په ځوار جان خوشاله خلیل ولا غو دنیا ور او دا دنیا دی مالا په کور کې الله دې نه بدرنګ الله دې موږ سره خوشاله دی ایمان سره آمين د کاکا پسترګو کې هم مخ کی وی امتی اولا پسې پسې جیب کې واچو پسې جیب کې واچو دا ستاري متی اولا په اوخ کو په متی اولا پسترګو کې مخ کی وی کاکا پسترګو کې اوخ کی وی او دا اوخ کې الله ته ډېر خوښ وی ځکه چې دا وست خوشاله اوخ کی وی دوی له میاشتې 15,000 راځي او په دې اوخ کې کې دعا وشي نو ان شاء الله چې دا اوخ کې با الله پاک تا درنیل وگی دا دعاګانې او قبلی بیا مونږ خو به خیل ملګری خدای پاک یو لاجر ورکا آمین سوم آمین کاکا خدای وستا روخ را وکړه چې دا مچولا ما سره ډی جاړي دا ټیم د خیبر پاس دا یتیم چې پیدا کړې پزړونو کې احساس دا یتیم د یتیمانو کفالت لوی ثواب دی د یتیمانو رزق اسباب کی حصہ خستل لوی ثواب دی الله پاک همدغه سے وسیلې جوړی الله پاک همدغه سے ذرایع جوړی چې یلا مال ورکا او بل غریب پیدا کا نو دا مال والا امتحان کې دی غریب هم امتحان کې دی غریب په دې امتحان کې دی چې ابا صبر کا او اجر بالا نه غواړي او مالدار په دې امتحان کې دی چې هغه به ټیسټ کی چواره کا د مال باندې تخپلو بچو سره سره نور څه کارونه کړي نو ان شاء الله د دردونو دا مشن دی چې ډیزروینګ وان لوفد وان سره کنیکټ کیږي او الحمدلله زه ستاسو ډیره شکریا ادا کوم زه خو ورور وم ستیم نه ختمږي بوډا کاګم ستړی کاګم او پواګم هم نشي یاره څنګه به زه دا کنټینیو ساتم لکه چې صحت مم لوګي غمونو دردونه مرا کې جمع کږي خو بیا هم الله ته زه هر سهار دا سوال کوم چې خدایا پاکه تما دا طاقت دا سټیم نه به حال وساتي چې یتیمانو دا سلسله دوام لري او ډیر خوشاله يم چې سپانسر شوی دی سپانسرشپ کې که ان شاء الله زه یم او که زه نه یم نو خیر سره دوی له خپل حق راځي هغه ټول خلک
چې خیبر پاس میشن سپورټ کوي په سوشل میډیا د لارې. ستاسو هم یو جهان مننه، خدای له اجر ورکا. او یو ورکوټی مثال لار کوم چې څوک وایي چې زه شیر کړم نو څه فایده به وي. ابله ورځ حضر آباد مونږه آپریشن دپاره 70,000 روپۍ ضرورت و، نو هغه ویډیو ما وکړه. 70,000 روپۍ دوبۍ نه یې کس رالی، خو آپریشن نه بعد نور میډیسن او کور کې دوړه او دغو ضرورت مې، ځکه چې یو میاشت په هسپتال کې پروت وي. نو مونږ یې شینوارې هغه ویډیو شیر کړې وه، او چې شیر یې کړه لندن کې یې کس کتلې وه او 74,000 روپۍ ورته نورې راولګلې. نو جسټ امیجن چې لندن والا ما ویډیو ډایرکټ نه وه کتلې، ځکه چې هغه به یا زه فالو کړی نه وم، یا به ما تر تیره وه، ځکه چې هلته خلک بیزی وي. نو هغه ملګري چې شیر کړه نو هغه وکته او 74,000 روپۍ هغه ته راولګلې. نو ما له رالې نو حضر آباد له په 1,50,000 واوښتې. نو دا تاسو له یو مثال لار کوم چې دیپ کې به تاسو برابر شریک یئ، ځکه چې ډېر هېڅ پته نه لګي چې ستاسو شیر په وجې خلک وګوري او داسې یتیمانو ته زرونه روپۍ میلاو شي. نو خدای دې تاسو له ماجر ورکا، او جوائنټلي دا مونږ او تاسو مشن دی، او الله نه به اجر غواړو هم په دنیا هم په آخرت. چې هر چرته یې دعاګانو کې میاد لره، اعلام تاسو هم خوشحال لره. امین سوم امین، الله په امان.